سلامونه احترام تاسو ګوري زما چینل 300 سکند سنایجاز سره یعنی 300 سکند ور سنایجاز ډیر بخنه دا غټول کتونکو نه چې مونږه نوې ویډیو بالکل نه دا اپلوډ کولې کړې سستونز د لکبل مونږه د سیوسو یعنی سلور ویډیوز نه پس بالکل یو ویډیو هم یا ویلوګ هم اپلوډ نه کړې شو خو بیا هم که تاسو غواړئ چې په 300 سکند کې یو سیاسي اصطلاحات باندې ځان پوه کړئ د کیسه کتاب ریویو ووري څخه ریسیپیز د کوي یا ټراولاګز باره کې ځان پوه کوي نو خامخا زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ د ملګرو سره شریک کړئ او پوره پوره ویډیو زموږ ګورئ او بیا لایک کوئ هم نن زموږ چې کوم سکالو دا هغه بنیادی توګه په سیاست باندې دا ځکه چې دینا مخکې مونږ په جمهوریت باندې یو ویډیو جوړه کړې و نو مونږ نه دا سوال شو چې تاسو خامخا اول په سیاست باندې هم یو وړا غونډه ویډیو جوړه کړئ او دا پوه کړئ چې سیاست بنیادی توګه څه شی دی کله چې مونږ په ټولنه کې نظر چونو زمونږ په ټولنه کې زیاتره خلک دا سوچ لري چې سیاست بس انتخابات یا د ټاکنو ته ودرېدل دي یا خپل رائے یعنی ووټ ورکول دي دا ټول سیاست دی یا حکومت جوړول دي کله چې مونږ اسې بنیادی توګه په دې ځان په هول کوشش وکړو چې سیاست بنیادی توګه دې سه نو بنیادی توګه کله هم چې نړۍ وي او خلک وي ملکونه وي په هغه کې ګوندونه خلک هر ځای ستونزې وي د هغه ستونزې د لپاره کله مونږ د غې د هوارول د لپاره چې کوم لارې چاله تلاش کوو دا بنیادی توګه چې دی دا سیاست دی او دې ته سیاست وایي او د دې سره سره کومږ وګورو چې سیویکس بنیادی توګه دا داسې ډیفاین کوي سیاست چې بنیادی توګه د یو مخصوص نظام حکومت ته هغه وایي چې دا سیاست دی بیا سوشیالوجي دا وایي چې بنیادی توګه دا یو ټولنیز لویا اداره ده د کم په ذریعه چې ټولنه خپل فیصله سازی کوي د خپل وسایلو په حق له هم او د خپل د واک د تقسیم یعنی د پاور په تقسیم په حق له هم نو دا سیاست دی د دې سره سره بیا بنیادی توګه د یو ملک د چلولو انتظامیه چې د ټول سیستم چې دی نو دې ته هم سیاست ویل کیږي بیا سیاسي ګوندونه منظم کول د سیاسي ګوندونو چې کوم بیا خپل مرامونه دي د خپل لارې چارې دي داغي لیډران هغه چې کوم لاسته راوړنی کوي هغه هم سیاسي عمل دی د سیاست برخه ده خو باس ټایم داسې هم وی پکې چې سیاست کې د دې سیاسي ګوندونو چې کوم لاسته راوړنی وي هغه د نور سیاسي ګوندونو سره په اختلاف کې وي لکه څنګه چې د قسمت سیاست یا د خلاص سیاست یا ملت پال ګوندونه یا مذهبي ګوندونه نو دا هم فرق وي خو دا ټول د سیاست برخه ده اختلاف هم د سیاست برخه ده بنیادی توګه بیا په دې هر څه کې بنیادی توګه خلک دا غړي چې جوړ صرف چې کم دی دا هر څه سیاست دی خو چې ډیر آسان الفاظو کې وزل بیا یې وایو نو هغه دا دی چې د انسانانو لپاره ښه ژوند را جوړول یا د انسانانو د ژوند معیار ښه کول چې دا سیاست دی د لپاره بیا سکیمونه هم کیږي پروګرامونه هم کیږي پالیسۍ هم جوړیږي قوانین هم جوړیږي او بیا د قوانین او پالیسۍ چې دا عملي کول چې دا ټول سیاست دی ارستو دا وایي خلک دا وایي چې سیاست شروعات چې دا بنیادی توګه د ګریس یا د یونان نشوي دی ارستو دا وایي چې سیاسي توګه انسانان چې دا سیاسي ځناور دي یعنی هغه ژوند زده کړي دغه فطرت داري چې او پټولنه کې ژوند کوي او د یو بل د بربا واک یا اختیار لري نو دا ځکه سیاسي ځناور دي بیا داسې هم دا چې دا بنیادی زمونږ سره پوهاند وایي چې سیاست چې دا د واک او د اختیار د ناوړه چې کوم استعمال دی د اغې د مخنیوي لپاره منظمه حل ځلې کولو ته هم سیاست ویل کیږي او بیا د واکمنو واک د اولس په واک کې دلتا هم سیاست وای زیاتی توګه دا غړم چې دا واکمنو واک د اولس په واک کې دلو ته خو بنیادی توګه دا جمهوریت ته او د سیاست برخه ده بیا په دې ټول هر څه کې اصولونه جوړول او غي هر څه عملی کول چې دا خو سیاست دی د تا عملی سیاست هم وای عالمی سیاست تک مونږ وریو عالمی سیاست کې بیا د جنگ په حق خبره د امن د سولې په حق خبره د اقتصادیاتو په حق خبره او بنیادی توګه په نړۍ کې د حقوقو د خوندي کولو په حق لچ کوم د سیاست ته خو یو بنیادی ډیر مهم شی چې ختمې دوه نزی مخکې ویل غواړم چې صرف ووټ ورکول حکومت جوړول ګوند جوړول او منظم کول د سیاست نه دی بلکې په غلطه پالیسو باندې مخنیوي کول لاریون کې برخه جوړېدل دا هم سیاست ته مزاحمت
هم سیاست. نو کو واړی چې داسې نورو سیزو باندې ځان پوهه کینو خامخا زموږ چینل لایک.